कई रंग रंग खांदूना वर कई रंग रंग रंगूना वर कई सोंग किस्पा जोड़ी रस खत्मई रस रावली और खत्मई दगा जमुंग रब दे और दगा जमुंग परवरदिगार दे न फिर हम लूर बदबख्त द गुस्सेन सशुला सपेड़ ऊंचा तकड़ा और ददी मजलूम मखलेरा गुजार करा दे मर्तबा जीवन फिर हम लूरी تعس من كفر ربه تعس من كفر ربه सोचते द रब्बिल आलमीन ने इनकार कही नो या अल्लाह अग खलक हलाका न फिराउन लूर वन तभी उस बदर सर गोर मा जब फिराउन लूरेम जमा सर खुराक के मा सर का के ओ जमा प्लार तबिया मरब नवे मुझे जमा प्लार तरब नवे जमा प्लार दिल वे रब रे जमा प्लार वही अना रब्बुकुमुल आला मुझे जमा प्लार जान तवे रब वही नलो या सजा बदर को मा पूरा फिरौन रुबूबियत तस्लीम का अगत इला हुआया अगत खुदा हुआया नहीं वर्तवे जमा पर बदन के रूह अल्लाह चोले जमा पकड़ के मीना फल रब चोले दा जमा पकड़ के फल रब फल ईमान टिंग करेला और रब कुर्बान कमा तन कुर्बान कमा वखब कुर्बान कमा द बदन रग रग कुर्बान कमा और फिरौन तबरब नवेमा रब जमा गदे रब मूसा वाह रब मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम रब उम्दा गज़म रब न फिरौन लूर बदबख्त जगह के कौम राश नो कौम राजमशो ये उजन जिरून ऐलान देवाचोल ना मजलूम पे समलोला वे तरक में पोरच दे फिरौन तरब नहीं वेले तर आगे बदल सजा और को यार जा पेरो दम में सर दम गुनुना घट घट थिगे होड़े ना मजलूम ऐलान देवाचोला और दाती गे दे बदन हम बार करे अब जंजीरू नो बांधे उतरला जंजीरू ने बिया पातिया नो पोरो उतर ना मजलूम औ ना मोमिन दा जदे द मूसा रब खैमा द मूसा द रब मिन वक्त खैमा तर कमे जमा प्लार तरब ने वेले तर आगे पोरे पदे में सर खार बको सो औ पदे लारो राका गे ना मजलूम वर दवा के बाद फिरौन लूरे मां होता ससुर मख के वाद खड़ेवा इकरार और शर्त में दाओ के समाज बेसरा औ जमा ससुर बस्ता सुकार रग में अल्लाह पर लमीना झूलदा पजब में अल्लाह द रुबूबियत औ अल्लाह द मोहब्बत आवाज दे नो दुमरा जुल्म मा सर वाले कवे माशुमान बस हमारे के मोर बराल रिज़्क रोड़ी मोर बराल तो आमरोड़ी ओ मोरे नल पजंजीरू नो के तड़लेदा औ द दुनिया गट पे दबरुन प्रतीरे अखियानो बांधे दक बदबख्त द फिरौन लूर ना सदा औ दे तड़लेदा द मिस्र पर लारो को सकेरा कागे सबक जिदा को गुसु गिरा कला यो तरफ तपे द पास गट प्रतीरे द बदन ने टूल सरमन जुदा हुआ ना मजलूम बेहोशरा नरे नरे शुंडे खजई नरे नरे अल्बास गई द फिरौन लूर तक वजरा कुछ बसात न लाड़ा o cha sawagra kusula dadi shunde ukate khosede shunde warnes dekre no dala gyada uline wad khiji umda hoy ki amantu bi rabbil alamin na fir'aun lur vich sa pakeda sabar keda upara kora ko da fir'aun darbar tabot fir'aun no paje bate bajana to hoy cha ana rabbukum al a'la o da zamun kor ke khidmatgar da zamun khidmat kai mun khoras ka kor ko जाम मरखो दे तमंग पोशाक मरखो को बिया हम ता तरब नवई दगा सजा मा वर्गा औ नूर वला तो सजा वर्का तर औन इज्जत दे अखवात का कौमे दमे सर राज मक जरा सही मा तो गोरे जस सो के मा और सड़ी बदयर वे चत जमंग रबे दी बूढ़े देवे जदा टोल खलक रा तरब वई न तमरा तरब हुआया आगे वते जता तरब ना बल्कि इंसान हम दर्तनवे तो द जनावर नम ज्यादा बदतरी या अल्लाह दगा से कामिल वकमल ईमान राका चद जालिम और द जुल्म वक़त कम कल अल्लाह तो वजत जमुंग रबे और तजमुंग रब्बिल आलमीन ये फिरौन वे बदन जिरून ने प्राण दे गठते गुरदवे और अलक हिसाब कई या उस पर ने सादरी रावाज और पागे दा मजलूम वाचोला वे मैं खुना रोड़े यो यो में जंगल संगल उम्र में हदे वेदा पर के सुर कवे औ दे पला सुनो पो बांधे टकवे तरले पोरे बस सजावर कवे तरक में माता रब वेली नवी
सबब چې فرعون امور کې میخ راوړی او اور کې سوشي د دې پلاس کې دي د دې لاس سره نو دا आवाज وکړي چې آمنت برب العالمین آمنت برب العالمین او خدای قسم یو لاس باندې سولس میخونه ټکوال او بل لاس سولس میخونه ټکوال اندامونه سلور او یا میخونه ټکوال فرعون وایي چې داسې ځای کې میخ مټکوه چې ساتهونو دې سرکړي میخونه د مظلوم په بدن ټکوال یا الله تور تګوره الله وایي زبېجاز فرعون به زما مخل راځي جزیرون سما نو زمانه ول سختي ک فرعون ځان د ذل او تاد وایي ځان ته د عذاب والا وایي ځان ته میخونو والا وایي نو ان بطش ربک لشدید ور پروردگار سخت نیول والا یو ورځ راځي او الله د خلکو ایمان دې پاتې نو خلکو ته خي د ورستانو خلکو ته دروان دي نو خلکو ته ایمان خي چې باغی دومره تکلیف تیر شوی او بیا هم چا ایمان ورنکو او ایمان په خپل کې برقرار فرعون جیسا وقت دی بدن اولید لاندے سوزیدلی وینی تویگی خدا کا مظلوم بیام لگیا دخل رب تاواز فرعون تاویستا دی پا ظلم لا سزا دی او زما جب او زما شوند پریدا چخفل رب تا پہ آواز کو ما یا دا دنیا میں دخوین دوارے و طور سر وارے و مسلمانان وارے چھ پتا سلک تکلیف راکھے نو دا اللہ نگلی کوئے اللہ نشکوے کوئے اللہ نپریادو نکوئے او اللہ تکنزل و بدر دوائے راکھے سمرا تکلیف پتی تیری گی و بیاقفل رب نہیں رہی امان دے مکراو کردو فرعون ورطوی حامان دین خون سوزی نماتا رب وی شرمے گمدہ سے سزا را تو خایا چیا دیل سزا ورکم چیا پہ مرشی او یا ماتا رب ہوئی حامان ورطوی ددی یول اسما شمان دی یتیمان دی اگا بچو باندے دا میں نرا ارے مور بچو میں نہیں حکوم رضیات میں نہیں داداگی بچو مجبور آنس تیرا ساکھوں کی خدمت دے لکھے چھ بچو لر لان شو سوکو لے گا اگا ما شمان سر نٹو پہ لرے کا ہونا والا سپلے لرے کا او داگی تنی برمنڈ کا زنجرونو کیوں تڑو ددی مخلے را والا یہ تو ہے کہ یا ما ترب وایا او یا سادروان دے بدر لیو یو بچے علالو ما یا اللہ تکلیف دا پاس تکلیف دے غم دا پاس غم دے ورحم دا پاس ورحم دے یا اللہ سختے دا پاس سختی دا بلا دا پاس بلا دا مصیبت دا پاس مصیبت دے یا اللہ لگا وقت بیام جگ وچیلا تمانا رضا شا زدنا رضیبا او الہ تمانا رضا شا سبق چھ فرعون خلق لے گل اگا ما شمانی بیب لرا روان کو دا مور مخیتے ادرولی دی پینزا ما شمانی جی نکئی دی پینزا لکان دی یو پاکی دا دو کالو ما شم دی نگا ما شمانو تا فرعون وائی چھ مور دم جرگاو کئی مور تا ہو جاڑے گورے ما پہ دا اور سرکری می خون ٹکوالی دی یکسان مام دا اور تا ہو گورے دا تیلو کڑے پس پروتے خود کی گی کتا مور تا جرگا نکوے دا تیلو کتا سم سے زما او دا مورم درل سے زما نگا ما شمان وطوی و بدبختان و کم بختان و زناورا دا خوزم مور دا استاکور کی مزدوری کئی سا خدمت کئی دینکم گناہ شوی دا چنن بتا سرکڑی می خون ٹکوالی وی دا ما درب لوی دا مصر خلق رب وی دا کنان خلق رب وی دا شام خلق را طرب وی دا اردن خوتن خلق را طرب وی دا جہان خلق ما طرب وی او دا ما طرب نوی چا ترکم ما طرب وی لینی تر اغبدا سزاور او درگا پیو کچ ما طرب وی ورطوین ہاں منگم دا دقی مور دا بدن پای خوڑی دی منگ بزان قربان جان قربان تن من قربان تاجو تک قربان وقتو بک قربان او چر بچا لقبل ایمان ورنکو مور پقبل ایمان مضبوط شا زمون رب خو مگ رب دے چا سوک دا موسیٰ علیہ السلام رب سوک دا حارون علیہ السلام رب سوک دا مکہ دا اسمان رب دے آقا زمون رب دے مونگ ببل چا پا کلم رب او نواز پر عمدگی بوڑای تبای بوڑای تبا زامونو تا گورے زبا یو یو نستر کیو باسما زبا دا یو یو نگو پریکو ما زبا دا یو یو نلاسو پریکو ما زبا دا یو یو نصر من بجندو باسما تر اغبا ددیل سزاور کم چتا ما تپقبل خلی ربی لینی
दगा बूढ़ा वर्तवाई व बदबख्ता जमाने द मूसा अलैहिस्सलाम फरब कसम हुई संगच जमा रब जमान की ईमान टिंग करे रे नो दगा से दा बची माल राखड़ी ओदा पफल ईमान बांधे टिंग जल जल बची मेला हलवा ओ माले ख्वाल रह वला पला सुनो मी खुना टको हलीदी लाज दकबल बची न था ओले नशमा जकबल बची जान दरा निजदे कम बची न जमेस्तर की उबासे लाज से आजाद खो जमा बची मातरा निजदे का जमा बची वही मोरे जजवरते बची मोर द नजार शाह दर सरे यो यो बची रन औ ददग मजलूम द सिने द पासे दी स्कलती न वगुना प्रे गई बची आवाज कही आमन तो बिरब्बिल आलमीन आमन तो बिरब्बिल आलमीन रब मूसा बहार सरुम ते जुदा कही ला सुनम जुदा कही वगुनम जुदा कही सुंदम ते प्रे गई औ दग बदबख्त ते नखफेम प्रे गई द मोर पखवा के द लसो बचो द लसो जामन लुनो सरुना जुदा प्रातरी पे जुदा प्रतीदी परवरदिगार लमा तबर तकोरी अल्लाह वही जबे न्याज है ममादी ल मौला तोर करे मावरता दी वक्त पे वागे व रसूल जस कई अब कई ओ द क़यामत बौरत बजमा मखल राजी जब मरते जता को खपल गजब ली दले रे खुदा खुदा कहर देने दिले दले जबदे पर वे कहर गिरफ्तार कमा मखल करा चौकोरे यो लसरुना जुदा प्रातरी शल्ला सुना जुदा प्रातरी शल्तने जुदा प्रतीदी राशे चार चापीरा दकसाब खाने पशान वक़े प्रतीदी ओ मोरदा विच अल्हम्दुलिल्लाह या अल्लाह याकूब अलैहिस्सलाम न चिर बची जुदा नागब विच बसब्रुन जमील नो इलाह सबम विच बसब्रुन जमील लस बची वरना जुदा लस बची वर मक्के प्रातरी वर तवी बदबक मा तरब वलनवे रब रात हुआ गने दाखिरी बचे रे दाबम दक्तेलो पदक कड़ी के वरवाज दगा आखिरी माच मेरा वास्तो वर्तवे तो मोर तगराना दा तो माशुम बचे आखिरी बचे ये कशर बचे राशा मोर जरगाव का औ कमोर जरगा न के न दाग से सजा बदर से तर क़यामत बदल आबाद लबे खलक याद लरी दी वर्तवे से सजा बरा के संगत जमा रुन नसरुन प्रे को ओदा से बसर मानम प्रे के या संग जमा दरुन ला सुन प्रे को दा से बमानम बेकदा पदेशुंग मोरता उन्हें वेचद तरब हुआया दार सुंदे बदन न प्रेकमा सरमन बदन जुदा कम औदन बस्तर के उबासम मोर बदर तगूरे उदा सजा बदर उच खलमा शुम दावोरे दमा शुम बस्तर गो किरामात शे ग्रेबान तराले औद मोर पमखो बदन बांधे के वर प्रेवते मोर वर्तवाई बचिया माँ खुदा लुके उतंड ताल धीरी खड़ी माँ खो जंगल के पानी स्ताद पार खोली बचिया माँ को अगर मोरे माँ चकबल बना हरो माँ तब में मोर करे माँ बकबल सर बस बकब पथिक के खुदा लाज द संगले बालक बमे था दवा चहो बचनन पमादी परवानी दा पल सुरु कोंद दे परवानी ओ जस्ता दमर वखरा के नो पजड़ाश वर्तवे न मोरी खुदा में दे कसम कदी न बदी वेरी गम पदे जाड़मा चे फिर औन बमान अस्तर गुबासी योजर करते गुबासी फिर औन बमान वगुन प्रे कई योजर करते वगुन प्रे मान बजबो शुंड प्रे कई शलदल दि प्रे मान बसर मनुबासी बार बार दे तकड़शे वल्ला कमोरे पदे मैं जाड़ बस वे जाड़म पदे चे माद पर ताशब गिरी खड़ी डेर जड़ो फिर यादुन दे माल खड़ी दी जद तकराने मा असेना जतरा तगोरे फिर औन जमान अस्तर गुबास तरा तगोरे फिर औन मान वगुन प्रे गई तरा तगोरे फिर औन मान जब प्रे गई तरा तगोरे फिर औन मान शुंड प्रे गई तरा तगोरे फिर औन मान लासुन प्रे गई तरा तगोरे फिर औन जमान समा बदन नसर मुनुबाज तरा तगोरे फिर औन मा पगड़ की ने जमान दे पदे और खड़ी के मैं छई मोर पदे जाड़म चे असना पमा बांधे दरमन शे औचर द ईमान प्रे नगरे मां सर द्यार सासू के ओ खबरदार चे द मूसा अलैहि सलाम रब प्रे नगरे द मूसा अलैहि सलाम रब प्रे नरे द मूसा अलैहि सलाम रब जमुंग रब दे व मोरे खैरत ला
بازو د موسی علیہ السلام رب سره ملاوي هغه ته بازک بل پر هرونه خیمه الله تبارک فریا کوم چې یا الله ستاسو په محبت کې زما مور په بدن می خونه ټکوالیو زما مور په سوزیدلی بدن باندې تعالی راغلیا مور زبم فریاد کوم الله ته بم فریاد دغه معصوم جدا خبره بدبخت فرعون ووري نو دغه معصوم نه اول په ژوندونه باندې لاسونه پرې کړل مخه ته راو ګرځول وځای ټوکړي ټوکړي کړل او بیا ورته مورته وي چې تب ورته ګوري لاسونو نه باندې دغه پرې کړلې او په مزه مزه ول سترګو باسي او معصوم دا आवाज کوي چې آمنت برب العالمین آمنت برب العالمین دغه بدبخت فرعون نظر آواز او دا معصوم پسړ باندې ان زو او په اور کې ورواچو او د معصوم د اور منځ کې आवाज کو چې یا ربي آمنت بک یا ربي آمنت بک آمنت برب العالمین رب موسی و هارون او د اور لمبو من لړ ایمان چا لورنکو جانی ورکو ځاني قربان او ایمان چا لورنکو یا الله زمون ایمانم د ظالمانو بدبختانو د تاوان نه پامان مور یو قتل یا الله دما بچتا باندې قربان مولا تا باندې قربان زوجات تا باندې قربان دا زما د ټوکړي وي دا می قربان کړی کو خدای زبستا مینه او ستا محبت چالم ورنکما خدا کا مورچا کا جوای خدایا ما جال مزدوری کولا خدایا ما جال سوالو نکول خدای جال جز در پدر ګرځم یا الله د چا د پاچ زما په بدن سره کړي می خو نټکوالی دي خدایا هغه بچ می ټول لاړل د قیامت ورځ راته جوړ دوران لاړ یا الله زوس په جوړ سکو دغه پریان جدي بي بي کو محفل کې په دغه ځای کې سو کولاړو ایماندارو ایمان پټ ساتلو لاړو بي بي آسي د فرعون ته وی چې ود فرعون بی بی تو مومن ما د پتاړه تام ایمان پر سات لري ما ایمان پر راجا تاسو د کور کې چې کوم مسلمانې مومن ایمان پر سات فرعون په خبر شو هغه کوم سزا ورکا ویسه سزا یو لږ بچونه ولا سرونه جدا کړ یو لږ بچونه وسرګي ولا وستري یو لږ بچونه ورته لاسونه پرې کړی یو لږ بچي ورته په قطار مړ پراته دي वो आगा मजलूम फरियाद कर जी अल्लाह ज़बान सन कुर्बान कमा कोस्ता मीना उस्ता मोहब्बत पर जलवर द फिरौन बली बीवी चपनम खोए बीबी वखो अल्लाह द फिरौन बजकूला अगे जगह के आमनतु बिरब्बिल आलमीन आमनतु बिरब्बिल आलमीन रब मूसा व हारून परुने पसर को द फिरौन मखिल रागला व दरबार रानन वता फिरौन तवी व बदबख्ता व जनावरा व बदतरीना ता तसुक इंसान वई दाद इंसानियत कारने व बदबख्ता जालिम दुमर ज़ुल्म देव को दाखवा गशुन वे जले फजार कुर्बान बलले दाखवाला सुनो जस्ता दखोर खिदमत को व बदबख्त दाखोस्ता खिदमत गारवा दे कम जुल्म कर जदा सजा देवर वे दामो तरब नवई वे बदबख्त तो इंसान हमने नुजान तरब संगवे वे जरबे मौदा मालूमी के पता मूसा अलैहि सलाम जादू के जबी बदबख्त कम बख्त न तरबे न इंसानी रब खुदा दनवे इंसान दरते रब खुदा शौक जे दसम के मालिक रे दासमान मालिक रे दा पुलिस सूर्य द्रोगले रे जन्नतुने पैदा करी रे दोजखुने पैदा करी रे दा कोलिनवरी पैदा करे पुलिस कमरी पैदा करे दा यौस मके नरंग परंग तो आमुनो में वीरा कई नो अगा जमुंग रब दे वे ताम ईमान रे औ वे जमनन ऐलान को मक्कारा जे आमनतु बिरब्बिल आलमीन रब मूसा व हारून फिरौन जगे करे जे अलग दाम दा के मास्ते खिदमतगार सरवा चवे दोड़े भयौ तख्त तो उस्मान वाचोल दा ओ बस करे जंजीरों ने उतरल जंजीरों ने तड़ले वे नन बमा तरफ वाए गड़ी दतेलु पदक गड़ी के बमर गुजार कमा दा फिरौन खदवर तो बदबख्तान जमा कसम दे मा पतौरा के द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नाम लिदलवा द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह यारानो नाम लिदे मा पसरवर कायनात ईमान दौड़े दे औ से द अल्लाह न खावन वाड़मा नो अल्लाह तम जे खुदाया बालदा से खावन राका चे कम स्ता खोखे होता तनिजी बाड़े तड़लीरी उस वक्त द तेलु कड़ी सुर कड़ी आ द तेलु कड़ी खुद कीगी दूसरी का फिरौन
حکم وکړه چې دا دواړه راواخلئ او په دغه کړۍ کې ورګزار کړئ. دواړه یو بل بي بلې ته وایي چې تا خو دنیا کې ایمان پټ ساتلی و، ما نه اواز د خولې وختو د ایمان اعلان اظهار مې وکړو، زما خدا سزا ده. او راځئ چې نن کوم رب باندې موږ مین یو ایمان، راځه چې د هغې رب نه خپل ځان له سوال. قرآن عظیم فرمایي چې دواړو لاس مو پورته کړ او دا آواز وکړه چې رب ابن لي عندك بیتا فی الجنه. یا الله مونږ اور ته ورځو، مونږ د دوزخ نه وړاندې دوزخ ته ورځو، مونږ سره ګړه تیلو ته ورځو. خو فرعون ته خاوند نه وایو، د فرعون کور ته کور نه وایو، د فرعون بادشاه ته بادشاه نه وایو، د فرعون محل ته محل نه وایو، د فرعون چمن ته چمن نه وایو. یا الله ته زمونږ رب مونږ رب ته وایو چې یا رب ابن لي عندك بیتا فی الجنه. یا الله د فرعون د کور په ځای مونږ له جنت کې کور جوړ کا، د فرعون د محل په ځای مونږ له جنت کې محل جوړ کا، د فرعون د خاون ولې په ځای مونږ له جنت کې خاون راکا، د فرعون د بادشاہ د خوشاله په ځای مونږ له په جنت کې خوشاله راکا. رب کریم فرمایي جبرئیل امین لاشه دغه زما مؤمن بندگان لري، ما سیوا زمانه بل جا رب نه ویلي، که خالق وای نو ماته وای، که مالک وای نو ماته وای، که رازق وای نو ماته وای، حاجت روا وای نو ماته وای، که مشکل کوشا وای نو ماته وای، او کا پاللو والا وای نو ماته وای. ځان قربان، جان قربان، روح قربان، د تنوین قربان، بچی قربان که خو ماته رب وای. جبرائیل امین لاشه او د جنت زیره ورله یوسا. لکه وجد الله فرمایي تتنزل علیهم الملائکه، جنت فرشتي راضي او دا وی الله تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. نو په قبر کې به الله فرشتي دغه کله چې څوک توحید قائم وي، د جانان پر رسالت قائم وي، د نیکانو ملګری وي، د اولیاء د دوستانو دوستان وي، دغه خلک به په قبر کې د جنت په خیسته خیسته طعامونو نعمتونو کې اوسي. بار بار غورځي د کړي مانته به ورځي خو یا الله ونجني من فرعون وعمله. یا الله د فرعون د ظلم نه مخلاص کا، د فرعون د ظلم د بد عمل نه مخلاص کا. ونجني من القوم الظالمين، ونجني من القوم الظالمين، ونجني من القوم الظالمين. دغه دعا کوي او دعا چې ورته ورغورځولې جبرائیل امین الله فرمایل چې لاړ شه الله ورشه، زما دوستان دي مؤمنان دي، زما د طرف نه پدې دواړو سلام وایا. سرور کائنات محمد رسول الله الله قرآن عظیم کې فرمایي چې داس مؤمنان هم تیر شوي دي چې فرعون ته سر ټیټ نکړلو، فرعون ته یا ربونه وي، د فرعون تابعداریونه کا، د فرعون فرمانبرداریونه کا، فرعون ته سر راکته نه کا. تمام خلک به فرعون ته په سجده پراتو او دی به یو ماته سجده لګولا. د فرعون د بدمام خلق رب وي او دی ما سیوا زمانه بل چا طرف نه ویلې. دغه وجدا چې قرآن عظیم فرمایي انسان چې اولم پیدا شو د آدم علیه السلام د شانه نو څونه چې بچیو په دنیا کې تر قیامت برازي هغه ته الله وي زستا سوره به مو کني ما دي ټول وي ته زمون رب نو مګه درب خبره ده چې مانځ کې بار بار راځي رب العالمین کې درته وعده یاد ای او الضالین بعد کیف فعل ربک کې وعده یاد ای او دغه شان چې کلا پر رکوع نه راځي چې رب العظیم کې درته وعده یاد ای ربنا لك الحمد کې درته اقرار یاد ای ربنا اتنا فی الدنیا کې اقرار یاد او چې کلا انسان خبر لراشي نو خبر کې ومته من ربک رب دې سوق دې نو تب ورته رب می هغه چې موسی علیہ السلام به کوم کوي ربي الله ربي الله ربي الله ربي الله. عیسی علیہ السلام به فرمایي الله ربي وربكم فاعبدوا. بشکر رب زمونږ چې دې هغه الله دې د عبادت کوي. یا الله مونږ رب ربوبیت او رب دې محبت کې قائم پات. رب لا یزال
دغه دواړو تذکیر ورکړل او دا ورته وایي چې تاسو به محمد رسول الله سره یو ځل په جنت کې اوسېږئ. نو د سرور کائنات به د قیامت په ورځ باندې درې ودونه یو واده به د موسی علیه السلام خور بیبي سره کوي، دویم واده به د بیبي مریم سره او دریم واده به دغه بیبي سره چې کومه فرعون د دوزخ د اور په شان سور کړي او سره کړو تیلو ته گزار. کم خلک چې دنیا کې په الله مین وي او چې ایمان بچو ساتو، د بدعاتوں نے بچ کو، رسوماتوں نے بچ کو، شرکیاتوں نے بچ کو، د بد عملیاتوں نے بچ کو، د غیبت نے ایمان بچ کو، چغلے نے بچ کو، قتل ڈاکے غارت نے ځان بچ کو. نو دغه خلق په ځنکدن وخت کې تتنزل علیهم الملائکه، تتنزل علیهم الملائکه، د رحمت فرشتے نازلې قبر کې به مرته د رحمت فرشتے نازل. دغه بیبیان ذکرې ته ورځي خو الله کړي ته وایي چې اے د کړي سرو کړو تیلو زما یو دونی کان بندگان درل دا د محمد رسول الله امانت ده، دا د جنت امانت ده. ظاهر کې بدوی سوزیدل ښکاری خود کړي د تیلو نو ورته د جنت باغ او بهار جوړ کې. دغه وجره چې نیکان په ظاهر کې په تکلیف وي او مانن کې جاغي ته ګوري اغي خوشحال وي. یا الله زمونږ د دنیا تکلیفونو پامان کا، د قبر تکلیفونو پامان کا، د آخرت تکلیفونو پامان. دا خو لکه غوندې دنیا ده په فرعون هم تېره شوله او دا لکه دنیا ده په نمرود هم تېره شوه، په حامان هم تېره شوه او په دغسې مظلومان هم غریبان هم تېره شوه. دا دنیا ده مرګ را پسې د خلق راج. په مظلومانو ظلم مه کوئ، مظلومان دې دې ته وګورئ چې خپل ایمان چاله ورنکړي. خالق زمونږ الله دی، مالک زمونږ الله دی، رازق زمونږ الله دی. د لږې دنیا لږ ژوندون به تېر شي خدا آخرت هغه لوی ژوندون او لوی دنیا نه ختمېږي. یا الله زمونږ د ټولو هغه لوی ژوندون ښایسته کا. نو ملګرو راشئ دا بیان په ډېر محبت سره واورئ، بچو ته یې واوروئ، وروڼو ته یې واوروئ، مسلمانانو ته یې واورئ. رب العزت چې کله داسې یو واقعه بیان کړي نو بیا ورپسې فاعتبروا یا اولي الالباب، فاعتبروا یا اولي الابصار. کله وایي خاوندان د عقلونو د نه عبرت والے د نصیحت والے. نو دا یو د نصیحت او د عبرت خبره وه. یا الله مونږ ټولو ته پې د نصیحت او د فن توفیق راکړه. رب العزت فرمای چې د هر چا په کور باندې فرشته ګرځي او دا ورته چې په لوړ کور کې اوسېدونکی دا کور د عبادت کو خدا بروانېږي. ای په ځمکه غرور کې ګرځېدونکی د ځمکې لاندې به یو ځل راځي. نو هر کله چې مونږ لږه دنیا ده، لږې ژوندون دی، لږې خوندونه دی، هغه نه ختمېدونکې زندګي رب العزت هغه زمونږ او ستاسو ښایسته کا. نو راځئ ملګرو په څوک منځونه نه کوي الله ته توبه طیب شي، شیطان له په مخ لارې تو کې مونږ گزار شي او منځونه شروع کې. که څوک منځونه کوي په هغې کې خشوع سره غریبي خپل الله ته ځای. او که چا قرآن نه وي قرآن ته کښېنئ، که چا ترجمه نه کړي ترجمې ته کښېنئ. رب العزت د اسلام چې څومره تنظیمونه دي یا الله که د جهاد په نوم دی خدای هغې کامیاب کامران کا، که د دعوت په نوم دی هغې کامیاب کامران کا، که د درس و تدریس په نام لري خدای هغې کامیاب کا. خدای څوک چې د ذکر و اذکار په نام لري هغې کامیاب کا. څوک چې کتابونه تحریر کوي هغې کامیاب کا. څوک چې تصنیفونه کوي هغې کامیاب. یا الله د لږې دنیا ژوند تا په محبت کې زمونږ صرف کو، مونږ ته نه تېر کا. هغه عمل زمونږ نه واخله چې ته پرې رانه رضا یې. نو راشه په بنده دې نه عبرت واخله چې دا دنیا دې ښایسته شي، هغه دنیا دې ښایسته شي، دا جهان دې ښایسته شي، هغه جهان دې